तावे زړه کې مې خبرې ما وې څه دې راته وایه तावे زړه کې مې خبرې ما وې څه دې راته وایه په مسکا دې وې چې هسې ما وې هسې دې قربان شم په دې هسې کې دې څه دې څه خواږه دې که تراخه دې دا ګلونه که اوبه دي وایا څه دې چې په زړه دي تاوې زړه کې مې خبرې ما وې څه دې راته وایه तावे नाना हेच निष्ठा न ख्वागشتا न تراخشتا न گلونا न وبشتا خو بس هسې یو څه شتا دی نه پوهېږم چې دا څه دي په دې زړه کې مې پراته دي څه دردونه دي خواږه دي کله لږ شي او کله ډېر شي لاس تر غاړې مې چاپېر شي را یادېږي او را یادېږي نه هېرېږي او نه به هېر شي نه هېرېږي نه به هېر شي ما ویا شمې بخیلې ننواتې درلېږم خپل ماتې ګوډې هیلې دا خواږه خواږه یادونه پاڅه ټول را سره نیم نیم بستا نیم با زماشی دا پتول را سرا ہے نیم کا تابینا کی گی شاعرہ ماوے والے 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 تابے ہسے हसे हसे मावे हसे दे कुर्बान शम तावे वले वाले वाले मावे हसे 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 तेरा मनाना ډیرو قدرمنو لیدونکو او د راډیو درنو اورېدونکو موږ ضمیر صاحب وروستی شیبې ساتلی او نو وام اورېد او زه په دې پوهېږم چې زموږ انتخاب هر ملګری چې له هر ځای مو راغوښتی و په هر سویه چې و په هر عمر چې و تاسو لپاره انشاءالله زه فکر کوم چې د قابل د قدر و او د اورېدو و او د دې و چې بیا بیا یې واورئ
زه مننه له ټولو هغو ملګرو کومه چې په هیواد دننه دي که بهر چې زموږ دغه د جانان خپل وطن ته راشه خپرونه راسره وکتله، راسره واورېده او هم د شمشاد راډیو ټلویزیون د ټولنیزو ادرسونو له لارې اوري او ځان سره یې ساتلي. ډېره مننه له ټولو. لږ مخکې ضمیر صاحب وویلې چې دغه وړکو نه هغه پیټې ښکته کړي چې په وطن پاتې شي که نه. موږ نو د خپل ناچرۍ له مخې او یا هم دا د نورو مصروفیتونو له امله له درانه خوستي ولسه د خوست له دغه ځوانانو له دغه شاعرانو له دې فرهنګي ماحوله بالاخره رخصتیږو، اجازه اخلو. له دوی ډېره مننه کوو، له ډېر مشر کاروان صاحب ډېره مننه، له بهیر صاحب، دلته له ټولو ملګرو نه، له تراب صاحب نه، له ډاکټر صاحب قرباني او نورو ځوانانو ملګرو چې زموږ دغه هیله یې راپوره کړه چې خوست ته راشو او بالاخره په خوست کې دغسې یوه خوندوره مشاعره ولرو. زه مشاعره یوازې په یوې ټپې سره پای ته رسوم چې د خدای په امان زه درنه لاړم، د خدای په امان زه درنه لاړم، که مې وربشې په نصیب وي را به شمه. له لیدلو مو مننه.